له یو نیم کال هلو ځلو وروسته د امریکا سنا د 4/48 په مقابله کې په رایو سره پرون په امریکا کې د کمپیوټري چیپونو د جوړولو قانوني لایحه منظور کړه. نن د امریکا د خلکو او د امریکا د آیندې لپاره یو ډیره ښه ورځ ده. زه پوخ باور لرم چې کله په قانون بدل سي دا به په امریکا کې د موندنې، نوښت او د هیلمندۍ هغه احساس چې امریکا تر نورې نړۍ وړاندې کړی دی لسره راویش کړي. د امریکا د استازو د جرګې مشر نانسی پلوسی 13 د امریکا په لویدیځ کې یوې صنعتي سیمې ته د خپل سفر پر مهال وویل چې دا نوښت به پر چین د امریکا تکیه راکمه کړي. له دې وروسته به هیڅکله امریکا داسې څه چې دلته جوړیږي په امریکا کې جوړیږي او رامنځته کیږي لپاره پر نورو هیوادونو تکیه ونه کړي، او موږ به دلته یو ځل بیا کاري فرصتونه رامنځته کړو. دا قانوني لایحه به د امریکا د نیمه عایقو صنعت ته د 2.5 میلیارد ډالرو هڅونه وي، خو دا اقدام د چین سره د امریکا د سیالۍ د یو لا پرمختللي قانون جوړونې په لار کې یوه وړه کړنه ده. د دې قانوني لایحې ملاتړي وایي چې پر دې لایحې رای ورکونه یو ښه پیل دی. د مالی ملاتړ دا پیغام چې امریکا د نړیوالې ټکنالوژۍ په سیالۍ کې د مشرتابه د رول د ساتلو لپاره زیاتې پیسې ورکوي او امریکا او زموږ متحدینو ته د شیانو د لیږد د لړۍ څخه د وسیلې په توګه د کارونې مخه نیسي. تیر 2 کلونه امریکا په خپل کورني صنعت کې پانګې اچونې زیاتولو ته دوام ورکړی دی. چین په ځانګړې توګه دا کار په هغو ساحو کې ترسره کړی دی چې چین ته ستراتیژیک برلاسي ورکوي. په داسې حال کې چې د چین سره د امریکا د ستراتیژیکي سیالۍ د اندېښنو حواله یې ورکوله، 12 جمهوري غوښتونکو سناتورانو هم د قانوني طرحې ته رایه ورکړه. دا د امریکا د ملي امنیت په اړه او د دې خبرې د یقیني کولو د پاره ده چې موږ په کور کې د هغه څه چې اړین دي کافي مقدار لرو. زه وایم کاش کې دا ارزان وای، خو په دې اوسنی حالت کې دا ارزان نه دی. اټکل دا دی چې د امریکا د استازو جرګه به په چټکۍ سره د ګرمۍ تر رخصتۍ وړاندې دا قانوني لایحه منظور کړي او د ولسمشر بایډن د توشیح لپاره به یې نوموړي ته ولیږي. احمد الله چوال، آشنا تلویزیون، واشنگتن.